الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الله جل شانه فرمي يا أيها الرسول اي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلغ ورسوا ما هغس یا بلغ تبلیغ کا بلغ اور سوا ما غس انزل الیک چ نازل شوی دیتا تا من ربک استاد رب د طرفنا، و ان لم تفعل کچری داس دی اونکلا فما بلغتا پستا تبلیغ نکو، یا فما بلغتا تا اونر سو رسالته د اللہ پیغام، والله اللہ جل شانو یعصمک تا بساسی ساتی، والله اللہ جل شانو یعصمک تاب ساتی من الناس دخلقنا، ان الله بشک اللہ لا يهدي القوم الكافرين، لا يهدي ہدایتنا کہ القوم الكافرين کافر قوم تا. اللہ جل شانو فرمائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ چتا تسنا نازل کڑی قرآن و حدیث ادوانا وحی، اللہ چ سونا وحی تا نازل کڑی دا اغا ټول خلق تو رسوا کدا سید اونک لا دی مطلب بدای چې تا بالکل سم ندی رسولی، تا تبلیغ نه کړي. او بیا الله جل شانو فرمای چې تکله تبلیغ کې خلکو ته دا پیغام رسے د وحی، نو تا ته به تکلیف در رسې، نو زه به تا دې خلکو نه ساتم. او الله جل شانو هغه خلک چې ستا دې تبلیغ نه انکار کوي، الله جل شانو داسې خلکو ته ہدایت نه کوي. اللہ فرمایا ایوہ الرسول اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یاد سادے خا اللہ جل شانہ دا سی ذات تے سی دا غن بالاتر ذات بل نشتا، اللہ جل شانہ اغا مسلمانان تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادب و احترام خوی پٹول قرآن و مجید کے اگرزی چرتا بتا استدس یو لفظ ملاو نشی چی نبی علیہ السلام تا اللہ جل شانہ مخامق ویلی چی یا محمد یا محمد یا احمد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی کم خپل نمون دی اللہ جل شانہ پا اغیس رو تا چرتا خطاب ندے کڑے، خطاب ندے کڑے چی یا محمد، بلکہ چی کل خلکو بسور حجرات کی تاسو ویلی پا رمضان المبارک کی تیر رمضان المبارک چکل خلق دا بارنا آواز کو چی یا محمد اخرج الینا، اے محمد بہر روزا از اون دا مسئلہ حل کا، بانڈینا سا خلق راغلیو کنا نبی علیہ السلام دا کور نے بار آوازو نا کول یا محمد اخرج الینا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہر روزا ان سرکار دے مسئلہ راغلی. اللہ جل شانو فرمائل ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون، کم خلق جتا تا پردین شاتا آواز کئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ډیر نالایق قوم دے نفویگی لا یعقلون دی کی عقل نشته چې لرنا تا آواز کئی، یو نقصان دویم چې چغی رته وی، دریم نقصان دا جتا په نوم باندې رابلی. اللہ جل شانو فرمائی قرآن مجید کی تقریبا په سورہ نور کی چلا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، تاسو چې یو بل ته کوم آواز کوئ دغه شان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ته مو وایه، تاسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته داسې وایه چې یا محمد او یا احمد، نه داسې مو وایه، دا تاسو هغه نومونه دي چې خپل منځ کې استعمالوئ، یو بل ته داسې وایه، نه د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو ډیر قدر دی، نو داسې وایه چې یا رسول اللہ یا نبی اللہ داسې وایه. نہ اللہ جل شانہ صحابہ کرام ته التم دا طریقہ خودلی وا، اس ټول قرآن و مجید کې وګوره چرته دا نشته چې یا محمد یا احمد. خطاب چې کله کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې الله کله مخاطب کوي نو چرته وته نوم نه علی سو ته وی یا ایها النبی او یا ایها الرسول، داسې وته وی دا د نبی کریم صاحب چرته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوم یې اغسته دی قرآن و مجید کې، چرته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ راغلی او په نوم باندې راغلی، خطاب یې ورته چرته نه دی کړی چې اے محمد او اے احمد، خطاب یې خو بالکل نه دی کړی، خو چرته نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوم یې اغستی دی نو هلته ورسره صفت ذکر کړی، صرف نوم یې نه دی اغستی، لکه څنګه چې موږ وایو چې محمد
دسي ندي قصتين الله جل شانه. الله جل شانه قرآن مجيد كفرمي تقريبا بسورة فتحة كي محمد رسول الله، محمد رسول الله جسنگ محمد لفظ راوڑے فوراً بس سر راوڑے او رسول الله ذکر راوڑے دے گرخا چی محمد لفظ ذکر شو الله جل شانه فرمائی چې زه که چا هغه ته محمد ویم داسې بې ادبي نه ده زما له طرفه، ځکه زه بالاتر ذات یم، تاسو مخلوق یې او دغه نبی علیه السلام هم زما مخلوق دی. او کې دی ښه محمد پسې داسې ونه وی چې نبی الله، محمد نبی الله، بل یو صفت یې رانوړو رسول الله یې راوړو. څه رسول الله د محمد دا دال چې دی دا دال دی د را سره اتړو، د دې دپاره چې دا رسول الله به ورسره خامخا وي، چې د نبی علیه السلام صفت ورسره خامخا ذکر شي محمد رسول الله. داسې هغه یو ټکی هغه په کارو که نه چې محمد ځان له استعمال شوی او هغه جدا استعمال شوی وي، او منځ کې پکې دا شد نه وی ذکر شوی چې دال او را دای تړلی وي، داسې یو لفظ په کارو. الله جل شانو داسې یو لفظ پسې وروسته راوړو رسول الله، چې هغه رای د دال سره یو ځای کړه، چې چېرته نبی علیه السلام تو السلام تذکره کېږي په نوم سره ګوره یاد ساتې صفت پوه سره ذکر کې، نو محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا. داسې الله جل شانو ادب هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کوي، دا دونه چوت پیغمبر دی. بل ځای کې مخکې تاسو آیت مبارکه تقریبا تیر شوی دی په سورې نساء کې، چې الله جل شانو فرمایل وما محمد الا رسول، وما محمد چې محمد لفظ راغلی وروسته به ذکر شوی دی رسول، وما محمد الا رسول. هلته رسول ورسره فورا نه دی راوړی او الا یې پکې منځ کې راوړی، د هغې ځان له فایده وه ځکه دا رسول جدا کړی دی، نورې فائدې وي په هغې کې. وما محمد او نه دی دا نبی علیه الصلاة والسلام الا رسول، مگر دا الله رسول دی. مطلب دا دی چې دا خبره یقیني ده، د یقین نه معنی د پیدا کولو د پاره الله جل شانو منځ کې دا الا راوړو. نور چې کله هلته ضرورت کله نشته د دې الا، نو فاصله بالکل ختمه کړې ده محمد رسول الله، او چې کله د فاصلې ضرورت نو هلته هغه فاصله ذکر کړه. نو چرته د نبی علیه الصلاة والسلام مخاطب کړی نه دی الله جل شانو په کم نوم باندې، د محمد او د احمد په نوم باندې، چې چرته مخاطب کوي په یا ایها النبی حرض المؤمنین علی القتال، یا ایها النبی انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا، یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله باذنه و سراجا منیرا. دا الله جل شانو او چې کله نوم اغستی دی نو خامخا یې ورسره صفت ذکر کړی محمد رسول الله، وما محمد الا رسول. او دلته وګوره کنه یا ایها الرسول، ای زما خوږه پیغمبره، یا ایها الرسول، ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم، بلغ ارسوا ما انزل الیک، هغه څه چې تا ته نازل کړی شوی دی من ربک، ستا د رب د طرفنه. یا ایها الرسول، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، بلغ ما انزل الیک من ربک، اللہ چې تا ته څه نازل کړي دي داغې تبلیغ وکا، داغې تبلیغ وکا. تبلیغ دی ته وایي ابلاغ شی الی محله، یو څیز چې د کم ځای هغې ته رسول دې ته تبلیغ وایي. الله جل شانو چې تا ته کومه وحی کړې ده وحی خپل ځای ته ورسوه، خلکو ته ورسوه، مطلب دا دی نو بلغ ما انزل الیک، هر یو څیز چې تا ته نازل شوی دی هغه خلکو ته ورسوه. دو سیزونه الله جل شانو نازل کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم، یو قرآن دی یو احادیث مبارکه دی، یو قرآن دی یو احادیث مبارکه دی، دا دواړه برسه اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. نبلغ ما انزل الیک من ربک، تبلیغ کوا ورس و ما انزل الیک چې تا نازل شوی من ربک، استاد رب د طرفنا. و ان لم تفعل، او کدا کار دی اونکو که چرته دا قرآن او حدیث ته اون رسول، فما بلغت رسالته، نو تا د خپل رسالت او د خپل پیغمبرۍ حق ادا نکو. فما بلغت، نو تا اون رسو رسالته د الله پیغام، د الله جل شانو پیغمبري چې تا لري درکړې وا هغه دې اون رسول، مطلب د هغې حق ته ادا نکو. پیغمبر خو راضی دی د پاره چې د الله جل شانو پیغام رسوي خلکو ته. الله جل شانو فرمایي چې ستا ډیوټي ده چې ته به خبره رسوي خلکو ته، دا ستا ډیوټي ده. مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه معنی کړې ده، او دغه ته بهتري دغه معنی امام رازی رحمت اللہ علیہ مت اولا ویلی بہتری وت ویلی امانت دا چې یا رسول اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، دا اللہ جل شانو دا پیغام رسوا کہ اگر یو خبر دا کو ټول قران دا کو ټول حدیث دا خدا به پورو پورو رسے. فإن لم تفعل،
کدا دې اون رسول فما بلغت رسالته ادي متا د دې بدامت لبی چې تاسو نه رسولي ځکه د قران مجید یو آیت حذف کول لاس دي لکه ټول قران چې حذف کو ختم نکو او یو حدیث مبارکه په هغه سترګې پټول هغه داسې چې تا پټول باندې لکه څنګه چې د یو آیت مبارکه د قران نه انکار کول کفر دی داسې کفر دی لکه څنګه چې انسان د ټول قران نه انکار کړي څنګه چې د یو پیغمبر نه منل لاسې لکه ټول پیغمبرانو نه منل یو حدیث نه منل لاسې لکه دا ټول احادیث نه منل الله جل شانو سخت خبره اوس نبی علیہ السلام ته ذکر کړي سونه د مینې محبت نه شروع کړه خو دین خبر را لبیا سختی ته ګوره الله جل شانو فرمای فا لم تفعل فما بلغت رسالته کدا دین اسلام دی اونر سو نو تا د پیغمبر حق ادا نو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام والله یعصمک من الناس اوس تخلق ته اوس خبر راسه نو دا خلق ټول ستا مخالفین دین تا ته تا ته تکلیف در رسې شور تا ته تکلیف در رسې نبی علیہ السلام چې کله ته تبلیغ کې تا ته کله تا ته تکلیف در رسې نه الله به تا دغه تکلیف نه ساتي دا مضمون الله جل شانو په ډیرو ځایونو کې ذکر کړي تبلیغ سره الله جل شانو سختی ذکر کړي تکلیف و سره ذکر کړي څوک څومره د دعوت کار کې قرآن او حدیث خلکو ته رسي دومره په دبان تکالیف او سختۍ ډیر راځي خلک به تکلیف رسي خلک به پروپیګنډې هم کوي خلک به خبرې هم کوي خلک به سره دښمني هم کوي خلک به وایي هم خلک به ټکې هم الله جل شانو فرمایي نبی علیہ السلام دا به رسې ګورین نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طائف کې کاڼي خوړل خپلې مبارکې پڼې هغه د ای نوړکې کړې او نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه پیغام په یوه ذره برابر کسر او نقصان نه دی پرېښې دا او دغه مضمون الله جل شانو په سورې عصر کې ذکر کړی دی چې دا هر تبلیغ نه بس الله جل شانو سکے په انسان سختی راولي الا الذين امنوا والعصر قسم دی الله جل شانو په زمانه باندې یاد دی مازیګر په وخت باندې چا بهترین وخت ہے ان الانسان لفی خسر انسان اگر تاوانی دے الا الذين امنوا کم خلق چې په الله اعتماد ساتي یقیني په الله باندې عامل الصالحات اعمال د سنت مطابقی و تواصو بالحق دغه اعتماد او د ایمان او د اعمال صالحه بیا تواصو بالحق دغه خلق ته وصیت کوي یعنی تبلیغ کوي د خبر رسي نو بیا په تکلیف راځي نو تواصو بالصبر یا وسکی وصیت ته صبر وکي نه رسې په دې خبرو باندې نو یو سړی چې بل توصیت ته صبر کوي نو دې دا مطلب دی ته خو به خامخا بیا صبر کوي چې بل توصیت کوي که نه داسې نه ده الله جل شانو فرمی و تواصو بالصبر و تکلیف په تبلیغ کې راځي او ته به څه کوې صبر به کوې بل ته به هم د صبر هغه دعوت ورکوې ښه الله جل شانو فرمایي نبی علیہ السلام چې ته کله دعوت چلے نو بیا به څه کېږي تا ته به تکلیف رسي نو والله یعصمک من الناس الله به دې خلکو د شرونو نه محفوظ کړي الله به تا د قتل نه محفوظ کړي څوک به دې قتلولی نه شي الله به تا د قتل نه محفوظ تا به څوک نه شي قتلولی نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره دوه ګارډز وو همیشه به ورسره ګرځېده حضرت سعد رضی الله تعالی عنہ حضرت حذیفه رضی الله عنہ دا نبی علیہ السلام ګارډز وو کله چې دا آیت نازل شو الله یعصمک من الناس امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ روایت نقل کړې چې الله جل شانہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپل ګارډز ته چې وستا زی الله جل شانہ ذمہواری په خپل واغسته چې الله یعصمک من الناس الله جل شانہ به تا د خلکو د شر نه محفوظ کړي دا آیت مبارکه دې بارکی لس یو لس شان نزول دي چې په کومه موقع باندې نازل شو یا نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله دغه یهودیانو عیسایانو او دغه کفارو په اذان پورې خندا کوله او دی په عبادت پورې خندا کوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاموشی اختیار کړو الله جل شانو ته فرمایلی یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک الله جل شانو پیغام ورسو خو په جهر ورسو د ستا پورې خندا کې مکمل جواب ولا ورکا جواب ولا ورکا او کله ناکله بعضې داسې حالات پراتله چې هغې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به حکمت داسې ښکارېدو چې یاره په دې وخت کې خاموشي پکار ده الله وفرمیل خاموشي مه کوه خاموشي ماته کا لکه یو مثال آیت ته تخیر چې الله جل شانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابیات وي چې اوس خو مونږ مالدار شو اوس خو مالدار شو نو دا کومه سپور روټۍ چې مونږ خورو لکه دې سره څه ښه شان ترکاري میلاو شو ډېره به ښیي الله جل شانو فرمایل خا تاسو دنیا غواړئ تاسو خو د پیغمبر بیبیانې تاسو دنیا غواړئ تاسو خو د پیغمبر بیبیانې یاد ساتئ تاسو له به دنیا غواړئ مونږ به دنیا درکو او تاسو له به دوه سزاګانې درکو یو دا چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د نکاح نه به وځې دویم دا چې په آخرت کې به ته سزا ملاویږي او دوچن به درته ملاویږي ډبل به درته ملاوي دا دوه سزاګانې به تاسو وی آی پی خلک کې ستاسو چې څونه عزت ته دونه به ستاسو سزا وي
ناس زاد هذا النبي عليه الصلاة والسلام دني كان بتاسو أو صرح كنا صراحة جميلة تاسو هم قد النبي عليه السلام دني كان وباسو أو تاسو لبا دبل سزا دركو الله جل شانه فرمي كدنيا غوار دربك دربك الله جل شانه فرمي أو كشرط ده سني نبي عبد النبي عليه الصلاة والسلام بنيكا كم بادشة أو تاسو بدنيا خيرت كأبا بروتوكولي كم جمع كنا الله جل شانه دركده دا الله جل شانه نبي عليه الصلاة والسلام تاو فرمايل سورة احزاب کې بواقع راشي ان شاء الله چې اوس تدیل اختیار وکستا دی بیبیانو لچې دی سوي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام خاموش شو چې را اسن زی اختیار ورک هم دی پریشان شي الله جل شانو او تو فرمایل چې سوکا بلغ ما انزل الیک من ربک دا الله دې طرف نه چې کم پیغام تا تراغله هغه وکا او را سو سرتا دا غي بیبیانو د مخې دا خبر وک دا خبر وګوره یا دې آیت مبارکه کې چا بل خبر ذکر کړی دا چې دا آیت مبارکه کله نازل شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ لا سنیو او دا یو فرمایل من کنت مولاه فعلی مولاه زه چې دا چا مولا یم نه علیم دا هغه مولا دی نشیگانو ته مطلب واغستو علی مولا کہنا جائز ہے علی مولا کہنا جائز ہے علی دا مولا ویلش او بعض زموږ سره علماء کرام چې اغیم پتہ نه لګی چې حکمت او غیر حکمت خو هغه ته حکمت وی چې را دا اغی زله زموږ لپاره نرم شي دا وی چې دا حدیث ټیک حدیث ته او علی رضی الله تعالی عنہ دا مولا ویل جائز دي کم چې شیګان وي هغه ویل وتا جائز دي یاد ساتي چې مولا دا په ډیرو معناګانو سره راځي مولا غلام تم وی نو بیا غوړي دا مطلب دی نبی علیہ السلام فرمای من کنت مولا هو چې چا غلام یم فعلی مولا هو علیم غلام نه یو معنی دام دا یو معنی هم دا دا مولا سردار تم وی آقا تم وی زه چې چا آقا او سردار یم نبی علیہ السلام فرمای نو حضرت علیم سردار دی هغه آقا دی صحیح ده او مولا مشکل کشا او کارساز ذات تم وی لکه مونږ الله جل شانو بارک سوی انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین انت مولانا ته زموږ کارسازی ته زموږ الله یې ته زموږ کارونه ټیک نو شیګانې په دغې معنی باندې علی چې مولا هغه خو ساته وي کارساز ته وي نو علیم زموږ مولا دی کارساز دی صحیح ده نو هغې په هغه معنی باندې علی بلې یو معنی هم ده د مولا چې هغه دوست ته وي ملګري ته وي مولا څه ته وي دوست ته وي نو مونږ وایو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې داسې فرمایلی وو چې من کنت مولاه فعلی مولاه زه چې د چا دوست یم حضرت علیم د هغه دوست دی دا معنی ده دا معنا د یو مولا لفظ ډېرې معناګانې دي خو مونږ هغې طرف ته راواړولې چې په هغې کې شرک نه راځي شیګانو هغې طرف ته واړوله چې هغې کې شرک راځي او زموږ یو لوی مولانا صاحب الله جل شانو د هغه په حال رحم وکړي او الله جل شانو که دا خبره غلطه وي الله عالم دی چې چا خبره غلطه ده او که دا خبره ده هغه غلطه وي نو الله جل شانو دې هغه ته هدایت وکړي او که غلطه نه وي الله جل شانو دې مونږ ته هدایت وکړي خو زما په خیال چې زه دې کومه خبره اوس بیانومه نو هغه ډېره چفته خبره ده ښه هغه ده چې مولا دوست ته وایي دوست نو هغه وي چې یاره مونږ به داسې ووایو چې علی ته به مولا ووایو علی کو مولا کہنا جائز ہے ناجائز نہیں علی ته مولا ویل جائز دی نو مونږ او شیگان خو یو شانتی یو مونږ خو رونه رونه یو خپل منځ کې جدائی نه ده پکار لکه د اتفاق او د اتحاد نور هم ډېرې طریقې دي هغه اپناول پکار دي هغه چې هغه شرکیاتو طرف ته انسان بوزي نو هغه طرف نه خپل ځان ساتل پکار دي ځکه شرک او کفر داسې شی دی چې الله جل شانه د هغې کفر او د شرک علی باره کې وایي چې ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم ته څه وایي چې مونږ به د هغې مسلې یو څو ومنو نو هغه به زموږ خبره ومني نه هغې پورې دي تا نه نشي رضا کېدی څو پورې چې د هغې دین تا نه یې قبول کړی دین د هغې هغه دین قبول کړي اله اهل تشیع هغې ته به واوړي شیه به شي نو د هغې نه پس په بیا شیهګان خوشحاله کیږي یهودیان به اله خوشحاله کیږي ته مکمل یهودی شي عیسایان اله خوشحاله کیږي ته مکمل عیسائی شي دا خبر ځان سره یاد ساتي چې من کنت مولاه فعلی مولاه دې څه مطلب دی زه چې چا دوست یم نبی علیہ السلام فرمایل علیم دا هغه دوست دی دا مطلب نه علی کو مولا کہنا جائز مونږ په دغې معنی علی مونږ بیا ورته مولا وایا خو اوس وایو چې ته به مولا نه وې ولې به نه وې خلک ظاهري معنی ته ګوري څه ته ګوري ظاهری معنی ته ګوري اوس ته مولا په دې ټولو معناګانو باندې خو عام خلک نه پوهیږي او مولانا صاحب په ممبر د پاسه وي چې علی کو مولا کہنا جائز ہے نو خلک وایي چې شیګانو کم مولا دی بس هغه زموږ مولا دی هغه به ظاهر ته ګوري دې مثال تاسو لز درکمه مثال دا دی چې یو سړی وي چې زما ښځې ته طلاق ته طلاق ته طلاق ته څه دی طلاق ته طلاق ته طلاق ته ٹھیک ته وی موږ وی چې خزه د باندې مکمل طلاق شو هغه وی دا درې پیری چې ما طلاق ویلو
ادري پیری چې ما طلاق ویلو دا مې دې د پاره ویلو چې ډیر زیات او یری دما یا دا مې د تاکید او د مضبوطوالي د پاره ویلو او مثال بیا پیش کې په خپل خبره کې دی مثال دې سیده چې یو سړی ماروي نه زر زر چې مار دے مار دے مار دے صحیح ده دا مثال بیا پیش کې نو کې یو سړی داسي وي چې ما دا درې ځل ویلي چې طلاق ته طلاق ته طلاق ته زما خزته دا به مونږ یو شمارو کو درې به شمارو درې به شمارو ځکه خلک خو ظاهري خبرو ته ګوري. یا یو بل مثال تاسو له در کما خالد مال اوبه راوړي او ماته وي چې استاد جی اوبه څکې او زه ورته یم چې نه اوبه نه څکما زما روژه ده او دوه منټه بس بیا شربت ته مې لاس نیولې شربت څکما استاد جی تا خو عجیبه سړی وستې چې اوبه نه څکما شربت څکم نه نه ما خو روژه یادوله خو دا یو منټ ته پاره مې صرف یادوله دی ما ته وایي چې یاره ته خو دروغ یا دوکه راکې اسه کې ما دوکه کې که نه دی خو ظاهري خبرې ته ګوري چې ما چې روژه ده نو بس روزه ده اوس ته عام خبر خلکو ته په منبر باندې بیانې چې من کنت مولاه فعلی مولاه علی د مولا ویل جایز دي نو ټول خلک بداوي چې مولا علی ویل چې کوم د شیعهګانو دغه جایز دی کوم چې ظاهري سیس دی ځکه شیعهګانو ته سوي مولا خو هغه کارساز ته خدای ته وي نو حضرت علی دم خدای وي او کارساز وته وي چې دا زموږ کارونه برابرې نو هغه باغه ظاهري مانو والی او ته به ټول عمر بیا په هغې باندې پیمانه چې دا مس چل کړی قبر ته وبزو کنه قبر ته وضو آخرت کې خو بیا شته الله جل شانو به د هر څه برابرۍ صفا کوي به نو حضرت علی کو مولا کہنا درست نه وي صحیح ده او بله خبره دا ده چې شیعهګانو او زموږ د بعضې علما کرامو چې هغې په منبر باندې داسې وي چې علی کو مولا کہنا جایز ہے او دا حدیث وي چې من کنت مولاه فعلی مولاه نو دا حدیث نیمګړی مه بیانوه که نه لږې پوره بیان کړه نو بیا به تا ته پته ولګي اخوا ګوره ښه حدیث پوره داسې دی امام راضي رحمت الله علیه ذکر کړی دی من کنت مولاه فعلی مولاه نبی علیه السلام فرمایل زه چې د چا مولا او دوست یم حضرت علیم د هغه مولا دی دوست دی نو که ته وایې چې دې مانک کارساز دی چرته که دې مانک کارساز دی کوم چې شیعهګان وایي نو اخوا پسې راځي چې اللهم وال موالاه یا الله ته دوستانه او ساتي داغه چا سره څوک چې د علي سره دوستانه ساتي وعاد من عاداه او ته دشمنیو کې داغه چا سره څوک چې د علي سره دشمنی کوي اوس دلته دوستي او دشمنی والا معنی علي او الته کارساز والا معنی علي دا خو قصه شوې ایک بام دو هوا برچته یو د هواګانې په دوه چلیږي دا قصه ولا ته چرته وکم خو په جمعات کې نه جمعات نه بار چې برچته یو ده او هواګانې په دوه چلیږي دا څنګه قصه شوه دا حدیث پورا داسې دی پورا حدیث چې څوک وګوري بیا هغه دې په مطلب باندې پوهیږي دا آیت مبارکه په هغه وخت کې نازل هغې نه مخکې وایي نازل شوی دی په دغه وخت کې خیر زمونږ دغې سره خاص کار نشي شان نزول دی ستاسو د اسانۍ لپاره مې بیان کړو تقریبا لس شان نزوله هغه امام راضي رحمت الله علیه ذکر کړی دي الله جل شانهو فرمایل چې نبی علیه الصلاة والسلام ته تبلیغ کوو د هغه څه چې تا ته ما نازل کړی دی او که داسې دې ونه کړل نو تا د رسالت حق ادا نکو والله یاسمک من الناس تکلیف په د باندې راضي خو تا به الله د خلکو نه ساتي نو تا به الله د خلکو شر نه محفوظ کوي او دې معنی مونږ وکړه چې قتل معنی ده نو ستا هغه اعتراض چې کوم په ذهن کې و هغه ختم شو اعتراض به لیدو چې الله جل شانو نبی علیہ السلام ته فرمایي چې دا ګاډس دې ځان نه لرکا الله به تا د خلکو نه ساتي نو په غزوه احد کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام غاښونه شهیدان شو سر هم شهید شو سونه تکالیف وته میلاو شو نو دا څنګه الله جل شانو دې ساتو دا ته ما جواب وکړو چې دینه مراد قتل چې الله جل شانو فرمایي تا به سو قتل کولی نشي نبی علیہ الصلوۃ والسلام او یا دا آیت مبارکه والله یاسمک من الناس د غزوه احد نه پس نازل شوی وه قصه د غزوه احد وه سید والله یاسمک من الناس تا به الله جل شانو د خلکو د شر نه محفوظ ساتي ان الله لا يهدي القوم الكافرين او کم خلق چې ستا خلاف پروپاګاندا کوي او منسوبي جوړي او کافر قوم الله جل شانو به د اغي زندګي کې اغي ته اساني نه ورکي ښا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد.